د بلال به وشه کېده او زمونږ د دویم ځل کې راځو او د پیر صاحب په دم باندې الله پاک رحم کړل لکه کومه شو ده دي او داګه موږ راځو د اردن نه سوات نه یو اوس لکه گزاره شو ده نه په پیج باندې موږ داخ کړو په ویډیو باندې موږ مال داخ مې لاخ شو ها دې وړو کې وا دیو به وشه کېده وستونه گزاره کړل چې اړې به وشي کومه شو ده دویم ځل چې موږ راځو او جی او اوس ان شاء الله دا تا کولې باندې کوم الله پاک ته غلا نور توفیق ورکړي چې نور مسلمانان ته خیر خیر ورسي.